یاره له پاکستان ریاست نه نمک مرداره اسلام خرڅون کې بے غیرت منافق چې په شا گذار کوي قسم دې که داسې منافق ریاست په دنیا کې د دې مثال نشته. دوی روګان در باندې ګورم خو خبرې درسره کوم. یقین وکړئ چې موږ افغانانو همیشه دې ته د ورورولۍ لاس ورکړی، د ګاونډیتوب لاس هم ورکړی، د مسلمانۍ لاس هم ورکړی، مګر همدې همیشه په پسته مهربانه د افغانستان تبهي او بربادي غوښتې ده. استاده د اسف دوراني خبرې م در باندې اورم چې د افغانستان په باره کې کړي، او د حمید میر خبرې در باندې اورم چې موږ همیشه دې موږ ته د انډیا پیغور راکړی چې تاسې د انډویانو ملګري استئ. کله چې په 1915 او اویا کې د انډیا او د پاکستان جنګ و، موږ دغه پاکستان سره ولاړو. موږ څه خبرو چې دا زموږ دښمن هیواد دی؟ نو را دې اول در باندې د دې دواړو خبرې اورم. 1965 اور 1971 کی جو انڈیا اور پاکستان کی جنگیں تھیں، ان دونوں جنگوں میں افغانستان نے انڈیا کا ساتھ نہیں دیا. یہ ایک ایسی بات ہے جس کو پاکستان میں اس کو اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے، ریکگنائز کرنے کی ضرورت ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ افغانوں کی اکثریت مسلمان تھے، اور یہ جو افغانوں کی بڑی اکثریت تھی وہ پاکستان اور انڈیا کی جنگ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. د افغانستان لپاره د پاکستان ځنګړي استازي اسف خان دورانی ویلي دي په افغانستان کې امن د پاکستان لپاره ویروونکی خوب دی. تبصره کله کله د سړي د خولې څخه داسې خبره ووزي چې زړه یې وایي دوی هیڅکله د افغانستان امن پرمختګ یووالی نشي زغملی، او د خپل ځان لپاره یې بربادي. وام لیدلی هم لیدلی افغان اول د حامد نر خبرې بې غیرته چې تاسې به موږ ته دغه راکول وګورئ. موږ تاسې ته د ورورولۍ د مسلمانۍ لاس درکړو چې دا خو زموږ یو ګاونډي هیواد دی او انډیا به خپل کار کوي، مګر هم تاسې همیشه د افغانستان تبهي او بربادي غوښتلې ده. د حامد میر خبرې هغه چې څوک په اردونو پوهېږي دا یې مطلب دی چې په 1970 کې 1915 کې کوم جنګ شوی و، افغانستان چې و د انډیا سیټ نه و اخیستې چې تاسې موږ ته ویل چې انډیا مرګړي. موږ د پاکستان سیټ اخیستې. موږ څه خبرو دا خو موږ ویل چې د لیلا په نوم جوړ شوی ریاست دی. موږ څه خبرو چې دا د اسلام د ټولو نه غټ دښمن دی. کاشکې په هغې وخت کې د هغې وخت حکومت داسې کار کړی وی چې دغه انډیا ته هغوی میدانونه ورکړی وی، او د دې طرف نه پاکستان پسې راغستی وی چې د دنیا د نقشې نه ختم کړی وی. لکه څنګه چې 250 ملکونو ته تاسې اډې ورکړي، لکه څنګه چې تاسې ورور امریکایانو روسانو او چینایانو ته هم جنکۍ ګډې کړې وي انډیا ته. کاشکې دغه شانې کار درسره موږ کړی وی. موږ څه خبرو؟ موږ تاسې خو زموږ دوست هیواد استئ. افغانان ورونو په تاسې باندې تاسې ته نه بل قرآن نه دي او نه د تحیات او حدیث را دي. همدغه قرآن به وي، همدغه حدیث تر قیامته پورې به وي، او نه بل نبی را دي چې تاسې ته دا خبرې وکړي. دا خپل دښمن وپېژنئ. تاسې نه، دا د ټول انسانیت دښمن دی. قسم دی که کفار هیوادونه کفار هیوادونه هغې هم د ګاونډي په باره کې دغه شان سوچ او فکر نه لري څنګه چې دا پاکستان لري. اوس یې ولې په کولمو درد دی؟ اوس یې په کولمو ځکه درد دی چې په افغانستان کې اوس امن راغلی، افغانستان د پرمختګ طرف ته روان دی، ښه پروژې پکې جوړېږي، افغانستان ودانېږي. د دې اوسه مهربانه بیا جنګ ته لمن وي، بیا غواړي چې افغانستان کې جنګ جوړ شي. او اوس هم دغه جنګي خلکو ته چې په افغانستان کې جنگ غواړي، قسم دی چې په اسلام آباد کې ورته دفتر جوړې کړي. هر یو ته بیل بیل دفتر جوړ کړی. موږ هم ته خبرو ډېر افغانان، خو دا ارمان به دې هېڅکله پوره نه شي. دهشتګر ریاست یا د پاکستان ترورس ریاست یا د اسلام دښمن ریاست، انشاءالله وخت به داسې راځي چې همو ته راباسي نه موږ خپله خاوره دا کو اصلو، او خپل بیرغ به په پاټک باندې لګوو. د دې نه علاوه په تا کې به اسلامي شرعي نظام راولو انشاءالله. ستا دا چټل ریاست به انشاءالله د دنیا د نقشې نه ختمو، ځکه چې ته غواړې چې زموږ د دنیا د نقشې نه ختم کړي. نو دا په موږ باندې فرض عین دی چې ستا په مقابل کې موږ مبارزه وکړو، او موږ غږ اوچت کړو، او تا د دې دنیا د نقشې نه ختم کړو، ځکه چې تا همیشه د کفارو ته لاس ورکړی. تا همیشه د افغانستان د بربادۍ چې څوک یې بربادي غواړي هغې خلکو سره دوست شوی، مګر موږ تاسې سره ایمانداري افغانیت احمدشاه بابا تاریخ ښودلې دی. موږ تاسې مړانه ښودلې ده، او اسلام هم درته ښودلې، او تاسې راځئ زموږ وطن تباه بربادي کوي. دا د اسف دوراني خبرې وي. تاسې خپله واورېدي، نور قضاوت ته ضرورت نشته دی. خو دښمن هم وپېژنئ چې امریکا او روس چین بل یو هیواد هم دومره دښمن نه دی. یو ریاست څومره دی؟ دا پاکستان زموږ دغه دی، او انشاءالله دا به د دنیا د نقشې نه ختمېږي.